پتیر شوی کال کې د کمپاین په وخت کې یوازې زما د ښه صفتونو په اړه درته ویل شوي دي. باید په 12 بجو ممبئی ته ورسېږي. ته دا خلک نه پېژنې که د دې کار په کولو کې کومه تېروتنه وه سر به دې پرې. یو ساعت مخکې د راونه خبر راغلی چې د کوم سیاستمدار ژوند په خطر کې دی. تر قاتل د تایلند نه راغلی دی. جی کیرن په کور کې نشته. څه هر څنګه چې کېږي موږ باید هغوی پیدا کړو. کېدای شي چې له همدې لارې نه کوم معلومات ترلاسه کړو. 15 دقیقې وروسته الوتکه ممبئی کې کتل. چې په عادتیا باندې ترسره کېده. د هغه په مرسته پرتوی سنګانیه کولی شو چې لومړی وزیر شي.